أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المائدة آیت نمبر 38 دے آیت کی اللہ تعالیٰ دے غلا دے سرقے حکم بیانوی، او دے آیت مناسبت لمخ کی آیتونو سر بالکل واضح ہے. مخ کی دیر شم نمبر آیت کی دے قطاع الطریق بیانوش، آغا خلق کم سلار و تراوزی لٹوپک و لوسلو سر لچڑو لٹومانچو سر و عام و لارو کل خلق و نپیسے مال دولت اخلی، آغی تا قطاع الطریق وائی. و مخ کی آیت کے دے آغی ذکرو شو، دے آغی حکم بیان شو. انما جزاء الذین یحاربون اللہ و رسوله. دے احناف و کتابونو کی آغا مخ کسی کم حکم بیان سو قطاع الطریق، آغیت سرقت الکبراوی لوغلا دوزدی کلام، او دلت سی کم حکم بیانی گی سی یو کس راشی لیو سلی نغلاو کی چرت اجیبو گی چرت کورت ورسی دشتے پت یو شای جنی غلا کی چرت اتاق تورسی دکان تورسی دیتا سرقت الصغراوی ورکی غلا. در کتابهای احناف و سابق ردوزدی کلان میگا و که آدم سری را برای امرای توفنگ و توفنگچه و وصله از مردم مال و دولت غارت بکنه و ایره سرقه صغرا میگا، زکه اغا لو غلا ده پرانا و رز پخکاره جهران دلار سر تراوی دل خلق و نمالو نوری، او دا ورکی غلاد پت پا پت لخلق و نمالو نوری. نو دی احناف و دی تفسیر مطابق خوبیا بالکل مناسبت ظاهر است، اغا سرقی کبراس و دا سرقی سغراس و مخ که دی لوی غلا حکم بیان شو وز دی ورکی غلا حکم بیانی. دی سرقی و دی غی سرقی فرق داده دی ورکی غلا و دی لوی غلا، اغه کاروی او دا په پټه باندې وی. په حکم کې فرق شته، دغه حکم څلور قسمه وو. کچوک دلار سر تراوزی لټوبک له وسلو سره خلګ مړکی او مالم جنی وسی، یا دا به پانسی کیږي په دار به جوړل کی، او کمال یوسی خلګ مړنه کی د دې بلا سوکه رد و بدل ورپرې کیږي، او که خلق ملکی مال یونسی دا با وجل کی، او که نه خلق ملکی نه مال یونسی صرف خلق ووی روی یو گینت ود و گینتی لار بنده کری پا خلقو که وحشت خور کی دا سرائی با بیا بنده کی گلت با خطا کی. دا دی سرقت الکبرا حکم. دی دیغ اغلا حکم که چوک دی چا مال پت پا پت باندی واخلی دیگو حکم داده سیخه لاس با ارت پریکی دست راستش بریده میشه، او لاس بم لمروند نه ارت پریکوی، مروند لده کف نه برسیر پا دیجی که با لاس ارت پریکی مروند. دیده آیت سبب نزول داخل مناسبت شأن نزول مدینه منوره که یو منافق و ظاهره نزان دی مسلمانان و کتار که حساب لیو و حقیقت که منافق و تعمه ابن عبیرق داد شپی ورغی
نعمان ابن قتاده یو صحابی و یا اغل بالخانه نه دیگه دی کمری پا سر بل کمره و لآغین یولو ایو تونه او زغر و تور وصله دایدش دی اغلاق کرد دست اغلاق کرد پا دیشپا که یولو دیو یهودی پا کور که امانت کی خود یهودی تیویل صدا دی ما امانت تر سبا پوری وسا تا سبا بی زلطان اولم ا یهودی زید ابن سمین نمیدو زید ابن السمین سبا سشو نعمان ابن قتاده سی راپال چی دو که گوری بالخانه نه اولم چاوڑی دی وصله این وڑی وگر زیدل که گوری اغا تونه دی ورو سی دی اغلاق کولا پاقی که سرائی شویده اغا ولو امدسی پلار باندی کتار توسی وید دی یهودی تر کوره کور نو پسی ورغلو یهودی تیول سیوالا که دی مو ولو تونه دی اغلاق کلی وصله دی اغلاق کلی آقی ویل ما غلا نده کلی دا ولو دی او دا وصله دا دا ما تا تعمه ابن عبیرق دی شپی راو سی دا امانت وسا تعمه ابن عبیرق دا سیول سیوالا که تا دی ما ولو غلا کلی دی ما وصله دی غلا کلی آقا ورطه به لزانه لگه ما چر تغلا کلی سی چا سر دی اما غلا کلی دی آیا هودی ورطه لو ظالمه دا خودی دی شپی ما سر امانت که خوده دی وای دیلی ونی تا بگوره وست غلا که گیر شوله وست وای دا دی ما سر امانت که خوده خبر نبی علیه صلی اللہ علیه سلام تا ورسیده نبی علیه صلی اللہ علیه سلام تا سی خبر ورسیده دی تعمه ابن عبیرق دی خپل کلی مشران ملکان خانان سپینگیر لزان سره بود تو نبی علیه صلی اللہ علیه سلام تا ورسیده سی یا رسول اللہ مغلا نده کلی نه غلا مال مک سره پیدا سوی نه شایدان ستا نه گواهان ستا شایم نستا مال دی یهودی پا کور که ده دیوگو سره ده آغا وسوی سی ده تا ما سر امانت که خودل ما نده ور سره خودلی دا نعمان ابن قتاده نبی علیه صلی اللہ علیه سلام تا ورغل سیده تعمه دی ما غلا کلی تعمه ابن عبیرق نبی علیه صلی اللہ علیه سلام مرتوید رفتیا نعمان ابن قتاده ور نرغی خپل وراری ورولی غلی نبی علیه صلی اللہ علیه سلام مرتوید سی زلال شا اسی پا خلکو باندی تحمت و ایس پا خو خلکو باندی و او چر تغلا کلی گواهان شتا نه سند شتا نه ولو او وصله خو یهودی سره پیدا شوی یهودی غلا کلی قریب و سی نبی علیه صلی اللہ علیه سلام پا دی خپل چل فریب کرا گیر دوم را دو کباز سرائی بیا دی سورت نساء آیاتون نازل سو وَلَا تَكُن لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا یا رسول اللہ تل دی خیانتگرو دی دو کباز و خلق و لبار جگراو مجوڑے گا سی دی اغو پا زید دلائل وائی دا دروغ وائی دی غلام کلی دا او پا بل پاک سری تحمت ملے پا یهودی بانی بیٹ تا دی اغو براعت حاصل سو غلا پا دی بانی ثابت سو اللہ دا حکم نازل کو سی دی دی سری اس باید لاس خود سی خواغت تو عمال لاغو تختی دو سی کل پوی شو چایتون نازل شو دی ما غلا معلوم شو اگا بیا لاغو تختی دو بیخی مدینہ پری خورا حکم نازل شو والسارقو او دا غل سیده والسارقتو او دا غل کجا سیده فاقتعو تاسی غز کی ایدی هما دیدی دوارو لاسونا جزاء دا سزا دا بیما و بدل دی اغد سکی کسبا سیدی دوارو دیده کسب کرنیده سیاغ غلا دا نکالا دا یو عذاب دی من الله لجانب دی اللہ تعالی نا والله عزیز حکیم اللہ تعالی غالب دی پا ہر چا غلب لری سلط لری قدرت لری حکیم اللہ تعالی پا ار حکم کی یو حکمت لری یو فلسفہ لری دغل او دغل لاس پر کول دا فرض دی مسلمانانو باندې دا دی اللہ حکم دی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمانہ کی یو زنانه ولا دی مخزوم دی قبیله دی بنی مخزوم ډیره معتبره زنانه ولا دی زنانه غلا وکړه نو دی قریش نه خو کېدل سي دی زنانه لاس پریشي ځکه هغه ډیر معتبر خلک ول نو قریش خپل منځ کې مشوره وکړه څوک به نبی علیه الصلاۃ والسلام ته سفارش وکړي څوک فیصله وسوه چې اسامه ابن زید به سفارش
اسامه ابن زید نبی علیہ السلام ته ډیر محبوب حب رسول الله ببلل صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ السلام محبوب اسامه ابن زید راغی نبی علیہ السلام ته ورته ویل یا رسول الله کدی زنانه ته معافی وشي دا کوم سی غلاق کړ اسامه ابن زید وای نبی علیہ السلام ما ته غصه شو وأتشفع في حد من حدود الله وأتما تسفارش كوي دي الله پو يو حكم كي دا مخكلي قومنا ولي تباسول يهود نصارى وإلا ذك تباسول وغي كسي بحكم راغي پو غريبانو بتدبيق ول پو عميرانو پو وزيرانو ودي بنجاري كدو أغب الحكم چخلاص ول أغا قومنا الله تباقل في الحال وای مسجد تراوتل او خلق را غون پر دې ته بیان شروع وای تاسو خوځ دی قریش دی او زنانه سفارش ما تکوي سیدی لاس بنه وڅ کی وای والله لو سرقت فاطمه تو بنت محمد لقطعت يدها وای دې ما دې فلا قسمي فاطمه دی محمد لور کغلاو کی زبی لاس ورته پریکم اوس خو دې قریش او زنانه ای دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دسی یو قطعی حکم ده دا حکم باید پرې نه کولل شي او الله په اخر کې وای والله عزیز حکیم الله تعالی غالب ده په خپل احکامات او غلبه او سلطنت لري په خپل بندگانو حکیم و دې کې دی الله تعالی لوی حکمت عزتمندو پتاس کې به اکثر دسی خلګي چې عادی طالبانو په غتیر اسلامي امارت کې به دی افغانستان کې یو جای بل جای دی ته سفرونه کړی سسره زر به دی په ګاډي کې بار کړی ول یی تا مخ ته څوک نه ودری زه به دی خپل یو سفر قصه درته وکم زه ولم دی ما رورو له کابل نه را روانو پېښور ته راتلو په لار کې دی غرو منځ کې یو جای راځي وریښمین تنګی ورته وایي په دې کې بیخي داسې په کیلومترو کیلومترو نږدې آبادي نشته د غرو مابین په دې کې موږ ګاډی خراب شو بس څه قدرت چلو پیو په نسو څه نور ګاډی م راته ودرېد د شپې 8:30 بجې ناوخته ده نور بعضې ډریورانو هم ودرېدو ګاډی وران شو بس شیشې نشې م ورته بندې کړې دروازې م بلاک کړې موږ خپله په روډ باندې ودرېدو بل ګاډی په دې کې یو پلان کوچ راغی دا راته ودرېدو په دې پلان کوچ کې صرف د مخ سیټونه ول دا شاسی ټول یو ټول دي استل ول او پاږي کې بوري غانې و بوجي پرتی و نو مخ ته ول سي سیټ کې خوري ریور یو بل کس ناشته دا شاته بده بوري غانو کې نستای سي بس کې دي مخ باندې خنا وخت و سمزان و سوال سي خار ته ورس جلال آباد خار ته بده بوري غانو کې نست هغه بوري غانې د روپو بوري غانې و هغه خلک صرافان په هغه وخت کې هغه افغاني ډيري ارزانه وی یو لک روپی به زر روپی کې دی که لزر کې دی دومره کې دی نو هغه صرافانو سی به روپی راوړي هغه به بوری بوری ولې بوجی بوجی روپی به راوړي نو اوس موږ له دې نه ډارېدو چې دا خلک بغلی هغه هم له دې نه ډارېدل چې دا دواړه بغلی او هغه سره یو ډریور یو بل کس مخې سیټ کې ناست نو ټول روپی بار کړل د شپې لس یولس بجې او په داسې ځای کې چې ما درته ویل چې هلته ډېر څلوېښت کیلومتره نږدې آبادي هم نشته او په اوس هم حالت درته معلوم ده د ښار په منځ کې څوک په امن په امان نه ده خو دا د دې خپلو وطنو حالات فکر ته معلوم ده سبا یې مستري ته ورغلو مستري هم راسته روان کړو ورغلو ګاډي ته د ګاډي نه چا شیشه ماته کړي نه ټیر جینې ایستلی نه شیشه جینې ایستلی نه بیټرۍ جینې ایستلی نه ټیپ نه راډیو شی هم نه دی پکې خوځولی اما غسی ولان بس مستری جون کو بیٹ کرام دس یو کیفیت ولی دغه دی الله حکم جاری شو والله عزیز حکیم په دې کې لوی حکمت ده دا دی موږ بندگانو په دې ناقص عقل باندې نه معلومی دی دغه حکم باید مسلمانان دا جاری کې دا عملی کې دا نن سبا غربیان امریکایان وګوي وای وای دا د حقوق بشر نه تجاوز ده تاسې د غل لاس پرې کوئ دا د بشر په قوانینو تجاوز ده د بشر له قوانینو نه
سرغړونه ده. تاسې عزتمند و د یو خبرې کې ښه سوچ وکئ. دا د یونایټډ نیشن یا ملل متحد یا دا د کفري دنیا دا کوم قوانین څه دي؟ دا د بشر قوانین نه دي، دا د مجرمینو قوانین دي، دا د غلو قوانین دي، دا د بدماشانو قوانین دي. لنډ مثال به درته کړم. په دې تاجابات کې ښه خلک ډېر دي که غله ډېر دي؟ تاجابات کې ښه خلک ډېر دي که غله ډېر دي؟ ښه خلک ډېر دي، ټول خلک ښه خلک دي. بس څوک پکې ملایان دي، طالبان دي، ډاکټران دي، انجینران دي، ټیکسي چلوي، ماسټران دي، استادان دي، ټول خپل غریبي کوي، ریړه چلوي، دکان کوي، بل کوي، غلاګانې بیخي کوي نه، ټول خپل یو ځوان برابر کړی. یو دوه کېدی سي پکې غلم وي، داسې نه شو ویلی چې ټول بزرګان یو دوه غله به هم چېرته وي، یا به یو یا به دوه یا به درې، والله اعلم. اوس دا د غربیان د دې یو غله غم کوي، خو دا د ټول تاجابات د دېرش زرو څلوېښت زرو د دغو خلکو غم نه کوي. د یو سړی غم کوي وایي د دې لاس مه پرې کوه، دا خو بشر نه کانه، خو دغه سړی چې دا دومره خلکو بیړه ورغر کوي، کورونه تباه کوي، امنیت خرابوي، د خلکو کور په کور باندې ویرې جوړه کړې ده، د یو سړی د دې دونه غم نه کوي، د یو سړی غم کوي. دا عزتمندو د بشر حقوق نه دي، دا د غلو حقوق دي مراد کړي، د بدماشانو د مجرمینو دې ته حقوق بشر مه وایاست، دې ته حقوق المجرمین وایاست، دې ته حقوق المفسدین وایاست، دې ته چېرته د بشر حقوق نه وایاست. وایت آباد کې ټول خلک مسلمانان خلک دي، نکاحګانې کوي، عزت پردې والا دي، خور لور په نکاح ور کوي، د بل چا خور لور ته غلط نظر نه کوي، یو دو به چېرته لوپارانې، خو دوی وایي دغو دو ته به غږ نه لري، دې ته به کوړې نه ورکوي، دې ته به دورې نه ورکوي، په دې به د تیږو باران نه کوي. ولې؟ دا خو حقوق بشر تر پښو لاندې کوي. والکه دا دومره خلک چې دلته اوسېږي، د عزت د پردې والا دا بشر نه ده؟ د دغو عزت چې تر پښو لاندې کېږي دا بشر نه دي؟ دا چېرته هم دا سوچونه کوي چې دا حقوق بشر ده، دې ته حقوق المجرمین مفسدین او د ظالمانو د بدماشانو حقوق وایست، د بشر حقوق دغه دي کوم چې الله تعالی بیان کړي. او علما د دې لپاره عقلي دلیل هم وایي، دا خو شرعي دلیل شو، قرآني دلیل شو، عقلي دلیل هم دې ته وایي. عزتمند اوسې، یو سړی ورسې ډاکټر ته، ډاکټر ورته ووایي چې تا مثال دا لاس کې دانه ده، یا د شوګر یا د بل له وجې نه دا خراب شوی، دا زخم رغېږي نه، دا ګوته به دلته کټ کوو. ابیا کټ کوي که نه کټ کوي؟ کټ کوي، کانه چې ناروغي وړاندې لاړه نه شي. نو والله کولې کټ کوي، دا خو د ما ګوته ده، کانه دا خو تا ګوته ده، خو دا خرابه شوی، په دې کې ناروغي راغله، په دې کې بیماری راغله، هغه اوس نور وجود ته ځي، بل ورځ به د لاس کټ کېږي، په دې کې په اوږه کې کېدی سي ته ځینې مړ شي، نو دا به کټ کېږي. نو عزتمندو، دغه غل، دا زانی، دا قطاع الطریق، دا بل مجرم، دا اسلامي معاشره کې یو کینسر لګېدلی ده. دا کینسر که ختم نه کړي، دا کینسر بل کور ته تجاوز کوي، دا بل ته تجاوز کوي، بل ته تجاوز کوي، بل ته تجاوز کوي. او انساني معاشره خو یو جسم غوندې ده. حدیث شریف کې راځي، تر المؤمنین فی توادهم و تعاطفهم و تراحمهم کمثل الجسد الواحد. وایي دا مؤمنان به وینې په خپل مهربانی، شفقت او په لطف کې د یو جسد په شان باندې. اسلامي معاشره لکه یو جسم دسې ده، په دې کې که یو کینسر پیدا شو، هغه به بیا ټولې معاشرې ته مصیبت جوړیږي. لکه په وجود کې چې په یو ګوته کې کینسر پیدا شي، په یو خپه کې کینسر پیدا شي، یو به علاج کوي، که کټ کولو په کټ کولو، که په دواو په دوا باندې. دا خلاص لاس به په څومره غلا کې پرې کېږي چې لس درهمه وي، لس درهمه د چاندي روپۍ، هغه تقریبا پنځه زره شپږ زره دومره کالداری راځي، چې دومره کالداری څوک غلا کی او دای له محفوظ جن غلا کړی وي، د چا له کور نه، له بکسې نه، له کمرې نه، له دکان نه خلب تالی مات کړی وي، دای راخستی، په داسې جي کې به د لاس پرې کېږي. په دې یو سوال کړی،
وای کچیر تا یو کس دی بل سڑی لاس پری کی پا خطا سر یا پا ظلم سر او دی سڑی که تاوان جنی وقتل پنزوس وخان با تاوان جنی اخلی پنزوس وخان سی هر وقت یو لک رو پیسی پچاس لاک بسی وای علت دی یو لاس قیمت پنزوس لک ده او دلتی پا پنزز را باندی قطع که پری که دا څنګه حساب دیت علماء و جواب کړی وای بالکل امدسی ده دا لاس سکل امانتکار وو دا لاس سکل امین وو دا قیمتی وو سی اوس یې غلاګانې شروع کړې اوس دا بې قیمته سو اوس قیمت نه لري هغه عقلي دلیل هم ورته راوړئ دغه لاس مخکې قیمتي وو کینسر پرې نه ولګېدلی اوس به کینسر ناروغي پرې ولګېده کانه اوس بې قیمته سو اوس یې زر پرې کوه کانه که نه یې نور وجود ځینې خرابېږي علما دې ته یو تعبیر کړی وای انها لانها اذا كانت امينه كانت سمينه واذا لاس كلا امينو دا ډیر قیمتي وو فلما خانت هانت کله سی غلاګان شروع کړي خیانت ګرسو هانت وسپکش و 5000 روپۍ کې پرې کاو الله تعالی وای فمن تاب کدی یو چا لاس پری سو دی یو غله او غله غلانه توبه وکړه دغه د لاس پرې کول د دنیا او د آخرت لپاره معافی شو په آخرت کې بیا په ده عذاب نشته او که د غله لاس پرې شو خو ده توبه ونه کړل غلانه په آخرت کې بیا الله بل عذاب هم ورکوي فمن تابه نو که څوک توبه وکړي من بعد ظلمه وروسته له خپل ظلم نه وروسته له خپل غلانه و اصلح او د ځان اصلاح وکړي فإن الله نو یقینا الله تعالی یتوب الله برجو دی رحمت کی علیه پد باندې ان الله غفور الرحیم یقینا الله تعالی بخون کایدا رحیم مهربان دی الله تعالی دې خبر وضاحت کړي چې الله سی کوم حکم تاسو ته بیان کو بیا سی څوک په توبه وکي او تعالی مغفرت کړي او څوک سی غلا وکي او تعالی عذاب ورکړي دې دی وجه دا ده سدا د ځمکه او د اسمانونو پاچی الله سره کته سوچ کړی اسې دې یو عقلی مثال وای اوس بازار کې کته غلط ډرایوینګ وکي نو هغه ټرافیک پولیس هغه ته ودرېږي تا ته فی الحال پرچه درکې جرمانه دي کې بل دي کې کته ورته ایواله کدا ولې د سی کوي هغه درته وای موږ دا روډونه جوړ کړی دي موږ دا پلونه جوړ کړی دا لیټونه لګولي دا مو کړی دا مو کړی دا مو کړی نو موږ به دې خاریه لپاره قوانین جوړو دا ټرافیک وصول به موږ جوړو ځکه هر څه موږ جوړ کړی نو ته به رښتیا هم نور به دې غوږونه مرسي نور به څه نه ورته وایې رښتیا هم خر څه دی کړي کان دا روډونه دې جوړ کړي دا پلونه هغه لیټونه سور لیټ زیړ لیټ ګرین لیټ الیټونه لګولې په صحیح لوی خدمت روان کړی هغه ته اوس قوانین هم جوړ کړي کاغذ براش ځمکه چا پیدا کړ الله آسمانونه الله ز الله ت الله ټول هر څه الله پیدا کړی نو خو الله هم قوانین جوړوي دا انسان عجب ظالم انسان ده دای سي چیرته یو خاریه آبادی جوړه کې د خپل قوانین په خپل خلقو مني خو الله ستمکو اسمانونه او دا انسان پیدا کړی یو قوانین بیا نه مني هغه ته بیا وایي دا ظلم ده دا له حقوق بشر نه تجاوز ده دا فلان ده دا فلان ده الله ناشنا خبر کوي علم تعلم آیت نه پوهیږي ان الله یقینا الله تعالی له ملک السماوات هغه لره پاچی ده د اسمانونو والارض او د ځمکې ټوله پاچی دي هغه ده نو سي ملک پاچی دي هغه سو خو قوانین به هم د هغه یې کان پاچی دي هغه ده کان نو ته ولې دې ته ظلم وایي ته ولې دا نه منې یعذب من یشاء الله عذاب ورکوي چاته سي خوښسي ويغفر لمن يشاء او معافي کوي چاته سي خوښسي والله على كل شيء قدير او الله تعالى سنا په هر شي باندې قدير قدرت لري تر ام دي پوری بس دي دي آیاتونو موږ تاسو ته درس او سبق داسو چې څوک مالک وي خالق وي پاچا وي هغه حاکم وي هغه احکام جوړوي یو غزاد حکومت ته موږ باید ظلم او تجاوز نه وایو هغه باید په سر
او پزرو پزان باندې ومن دا او بل دی غلا حکم سید اغلاس پر کول دی دا حکم الله تعالی په حکمت سره بیان کړی دی په دې کې لوی حکمت ده هغه دا د سپدې سره په معاشره کې امن امان راځي دا غلی بشر په حقوق باندې امن امان ناراضي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله ذا القرآن الكريم ترجمه وتفسير قبل وجودك قبول ومنزورك قد سزيادت ونقصان شويت مختمع في وقته يا دنيا ودي آخرت سعادت ونسيبك يا الله تغلال زنا فحشا نور بحيينا مخباك لي لمو معاشرة لدي قناهن ونقاك لي یا اللہ اسلامی ملکوں کے اسلامی نظام اسلامی احکامات جاری تطبیق کے یا اللہ اتا بندگان خپل عبادت اطاعت بندگی تروغ جوړ صحت عافیت را نصیب کر حاضر مجلس مان خپل فضل و کرم و صلی اللہ